عنوان غم دی او هغه هر څه مې جانانه او په ژړا ژړا راټول کړل هغه تا چې و راکړي یو ما درنه غوښتلي تا ته یاد دی او که نه اوس هغه ټول څیزونه څه وو هغه تا چې و راکړي قسما قسم ګلابونه څه بلا بلا خطونه عینې او صابونونه رومالونه خوشبویانې څه بادام و څه کجورې څه خوږې خوږې ټاپیانې دا لا څه و دی د پاسه ستا د خولې جوټه اوبه وې که زمزم و ماله راکړې اوس یو په یو پیرزو کا یو احسان را باندې وکا دغه هر څه د ټول یوسه مال دغه غم آزاد کا مال دغه غم اخلاص کا ډېر ښه دی یاره دا چا نظم دی دا زما نظم دا دې کله لیکلی دی دا مې ډېر پخوا لیکلی دی دا خو ما مخکې مو اورېدی دی خو داسې خوند یې نه و کړی یا ځکه وایي د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د سا دارومدار چې مو لاسونو باندې و په نغدو کې یې وکړله د ځان د سر سودا په نغدو کې یې وکړله د ځان د سر سودا خو دا چې د هغې پېغلې په کیستونو باندې و ډېر خیار ډېر ښه دی په نغدو کې یې وکړله د ځان د سر سودا خو دا چې د هغې پېغلې په کیستونو باندې و واه یو غم و چې ملګری مې شو ستا د تلو نه پس یو غم و چې ملګری مې شو ستا د تلو نه پس یو درد و چې راخور په موسمونو باندې و یو غم و چې ملګری مې شو ستا د تلو نه پس یو درد و چې راخور په موسمونو باندې و او زمونږ د پښتنو پکې خاطرو نه مدار خو ټول دارو مدار یې زمونږ غرونو باندې و ډېر ښه دی یار ډېر ښه یار قدرمانه یو څو شعر دي چې مې په سخته کې په کار رانغې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې چې مې په سخته کې ځکه په خوله مې نوم د یار رانغې په دنګو دنګو غرونو وختمه خو یو سمې مې ستا په لار رانغې او که نیازه که یو دوه شعرونه دي که نه ډېر مې نه دي ویلي خو چې راپېښه د بېلتون موږ ته منمه مسله ده خو لوږه بیا د مینې ناهمه مسله ده ډېر ښه دی یار راپېښه د بېلتون موږ ته منمه مسله ده خو لوږه بیا د مینې ناهمه مسله ده او یعقوب د یوسف پسې او زه تا پسې ړندېږم او هجر د ادم نه تر دې دمه مسله ده ډېر ښه دی یار شعرونه دي درمانه چې د هجر شپې دي زه یوازې یمه سپي راپسې دي زه یوازې یمه د هجر شپې دي زه یوازې یمه سپي راپسې دي زه یوازې یمه او یاران مې پورې زه راپورې یمه بندې تنبې دي زه یوازې یمه یاران مې پورې زه راپورې یمه بندې تنبې دي زه یوازې یمه خدایه اوس راکړې چې ختمې کمه په ما قرضې دي زه یوازې یمه خدایه اوس راکړې چې ختمې کمه په ما قرضې دي زه یوازې یمه هغه زما په حال خبر کې خدایه د هجر شپې دي زه یوازې یمه هغې ته ووایه راغلی یمه زما ګیلې دي زه یوازې یمه هغې ته ووایه راغلی یمه زما ګیلې دي زه یوازې یمه ورورکې هم چېرته نه ښکارېږي تورې تیارې دي زه یوازې یمه یا ځکه چا باندې اعتبار وکړمه تشې دوکې دي زه یوازې یمه او یا ځکه چا له زړه وساتمه بلا قیسې دي زه یوازې یمه او نور شعرونه به زه کم ووایم خو دا باران وشو که نه په دې باران باندې د عابد صاحب هغه شعرونه ما ویلي هم وو خو دغه دې بیا تاسو ته ډالۍ وي چې د سپرلي باران وریږي ما سیزي باران وریږي د دیدن ارمان دې مړ کړم زړه مې چوي باران وریږي د دیدن ارمان دې مړ کړم زړه مې چوي باران وریږي د جانان د کلي لارې سیلاب وړي باران وریږي ستا د یاد اورې تازه که شوه یخني باران وریږي ستا د یاد اورې تازه که شوه یخني باران وریږي چې موسم شو مینه مینه عبید زی باران وریږي فطرته مننه دغه خو زاړه شعرونه دي چې چغې سورې وخم چې یاره یاره در پسې ګرځم بې قراره یاره د دوه مخیزو بچم پرېږدې ښه او دم په خپله لاړلې زیاره یاره دلته کې هېڅ څوک د چا نه خپلېږي کلي ته نه ځو له دې ښاره یاره په مات زړګي درله راغلی یمه ټپې شروع که موسیقاره یاره په مات زړګي درله راغلی یمه ټپې شروع که موسیقاره یاره او رالکه سر ماتوې خپه ماتوې زما نصیب وي وطنداره یاره په میخانه کې مې رایاده شولې لاړم راغلم بې خماره یاره
مننه وایي زه دغه شعرونه دي که نه وایي نه نه ښه دا خو شعرونه خو راته ووایه که نه خو دا غرب غروب به پکې راځي او نن تش ودونه دي دا غرب جوړ دی د ودونو سیزن دی ښه او که نه دا چغې ورګه چې دا خلک واوړي لږ که نه ډېر ښه دی نیازه که یو څه آیکو ټایپ باندې یو دغه مې لیکلی دی که نه غزل ګوټی غوندې داسې یو درې دغه دي وایي چې زړه ته کوزېدل چا ایجاد کړي دي زړه ته کوزېدل چا ایجاد کړي دي درد راکمول د چا په وس کې و غاړه ورکول چا ایجاد کړي دي ډېر ښه دی بیا وایي چې څوک دلته ډوب شوي وو اول څوک دلته ډوب شوي وو اول کاڼو له تشبیه د سمندر ورکوي او سترګو کې کتل چا ایجاد کړي دي ډېر ښه دی او بیا وایي چې ولې څوک په خپلو کړو پښیمانه شي څنګه خپل نظر کې راغورځېږي څوک بېرته ستنېدل چا ایجاد کړي دي ډېر ښه